پاکستانی ریاست افغانانو سره خپله دښمني یو ځل بیا ثابته کړه. پنجابیانو د منظور پښتین په ملاتړ افغانانو سره یو ځل بیا څه وکړل؟ مطلب را سره تر پایه پورې وګورئ، په ډېر څه به پوه شئ. ګرانو مینوالو السلام علیکم، وخت مو په خیر. د ننګرهار ولایت چارواکي وایي پاکستانی حکومت نن سهار د تورخم دروازه وتړله. د ولایت ویان عطاالله خوږیاڼی وایي دروازه د هر راز تګ راتګ پر مخ تړل شوې ده. نوموړي که څه هم په دې اړه ډېر جزئیات ورنه کړل، خو زیاته یې کړه چې پاکستانی حکومت دروازه د امنیتي ستونزو له امله تړلې ده. خوږیاڼی زیاتوي چې دروازه نن سهار تړل شوې او د خلاصون هڅې یې روانې دي. د تورخم دروازه وخت ناوخت د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سیاسي ناندریو له امله د پاکستانی حکومت له لوري تړل کیږي. که څه هم لا معلومه نه ده چې پاکستانی حکومت به د څه وجې له امله دغه دروازه تړلې وي، خو ویل کیږي پاکستان کې د منظور پښتین د نیول کېدو سره سم د افغان ولسمشر اشرف غني ټویټ او د پښتون ژغورنې له غورځنګ سره د غني خواخوږي پر پاکستان یو ځل بیا اور بل کړی دی. محمد اشرف غني وړمه ورځ په یو ټویټ کې ویلي و چې د پښتون ژغورنې د غورځنګ د مشر په نیول کېدو خواشینی یم. بل لور ته بیا پاکستانی حکومت د افغان ولسمشر د ټویټ په غبرګون کې ویلي و چې دا د پاکستان په داخلي چارو کې لاسوهنه ده. په دې وروستیو کې یو ځل بیا پاکستانی حکومت د پښتنو له خوځښتونو څخه په ویره کې راغلی دی. پاکستانی پولیسو په دې وروستیو څو ورځو کې د پښتون ژغورنې د غورځنګ مشر او د یاد غورځنګ مخکښ غړي نیولي دي چې له پښتنو سربیره نړیوال غبرګونونه یې هم راپارولي دي. د دې دروازې په تړل کېدو نه یوازې دواړه غاړه میشتو خلکو ته لوی ستونزې جوړیږي، ترڅنګ یې دواړه غاړې سوداګر هم له لوی زیان سره مخامخ کیږي. ګرانو مینوالو په دې هیله چې مطلب به مو را سره تر پایه پورې کتلی وي. که چیرې مو همدغه مطلب خوښ شوی وي نو در سره لایک کړئ او نورو ملګرو سره هم شریک کړئ. تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.